نو چې زو کله دغه زګیته شم زما بخپو کې شیشه لاړه د دې کلی سو کسو را نه هیر دی هغه ما خپل چپل پرې خو چې لاله دا ته بخپوګه سلامونه د نن تقریبا عمر سو میشتي وخت خلور میشتي وخت دا غزګی دې ته ګور اوس ما برجی مرجی ماتي پرتی دی دا زه دې دا دلته زمونږه گاډی کلټی شوی او زما د ضرور زندگی خدای په بچکړی و گاډی نورم زی راځي د انسان سر قیمتي وي او چرال مولا چې اوس را باندې مغون زیګ زیګ شو خو احتیاط ډیر زیات خوي د خپل الله تعالی چې سونه شکر و باسم والله کم نه دا ګناګر را سره گاډی را باندې دولټه کړي او خدای خیر کړي دغه د کی ماشوم دغه سیټ تاوړېدونه مونږ ماشوم بچو هغه بد شو مونږ هم بد شو او هغه ارزي وخت کم تاوان وغیرہ هغه الله تعالی بیا تر سره کی خو د ځان خیال ساتل پکاري پر روډ باندې ډیر زیات احتیاط پکار وي مونږه الله تعالی بچکړي خداغه غټه ذریعہ وا یو خود خدای ذاتو بل مونږه سیټ بیلټ چولې او داغه د وجه نه زمونږ گاډي کلټی شوی خو زمونږ سرون ته خدای خیر کړو نومره جی خدای الله تعالی چې بده وخت سونه شکرم ادا کې نو ډیر کم بالکل بد ځان ډیر شي خیال ساتي پر روډ باندې چې کم دی د ځان خیال ساتي سیټ بیلټ چوي خپل سیټ باندې ځای او ټیک مکوي ور سپیډ مکوي او داغه مین وجه دا د چیرې زندگی आवाज خپل نه وي الګا په خیر کم زی ای شکریہ چې زو کله دغه زګیته شم زما بخپو کې شیشه لاړه د دې کلی سو کسو را نه هیر دی هغه ما خپل چپل پرې خو چې لاله دا ته بخپوګه کله چې بیا گاډي په مخ شو د دې کلی خلک ډېر غیرتی خلک دي او زمون گاډي را برګو چې ما کتل نو هغه کس پیل بخپې کوړه تلو چپلې ما ته پرې خو نو هغه روګه دا ویډیو ګوري ګرانه کته هر سو کې او تا په ورځ ما ته چپل پرې خو گزار دي شمه او تا ته ډېر سلامونه زما طرف ته دی بخښاري چې سونه خلک دي اور چې تاسو سونه خدمت زما کړو ما سره شکریہ نه وعده کړی زما طرف تاسو د ټولو د زړه نه ډیر ډیر شکریہ ډیر ډیر مننه ځان خیال ساتي او ډرایوینګ چې کلم کوي سیټ بیلټ په یاد سره سیټ بیلټ اچوي دا ډیر مهم څه دی ډیر مننه سلام علیکم موږ ډرایوینګ ته پاکستان ویډیو ګان ګوري دا نه دا ماشوم چې تا ارکان نه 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 تا ارکان چې هغه سر سر